الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين د سورة النمل پنځلسم آیات دی او پدې کې واقعیا د سلیمان علی نبینا علیه الصلاۃ والسلام ذکر کړي پدې مقصد او پدې تفصیل او وضاحت باندې چې سلیمان علیه السلام عالم الغیب نو د مملکت بلقیس نا خبر نو د هدهد او د قوم سباتا د تلرنا خبر نو موسی علی نبینا علیہ السلام د خپل همسا د کیفیت او حالت نا خبر نو نو الہ العالمین فرمائی ولقد آتینا داود و سلیمان علما او تاخی سرا ورکڑم گا داود علیہ السلام تا سلیمان علیہ السلام تا علما نخت خاص قسم پویا وقالا الحمدللہ اللذی او ویلیو دی دوارو استعینی دی اللہ غزات لرا فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین چو غرکڑیو منگا پا دیرو دخپل بندگانو مومنانو نام وورسا سلیمانو داودا قائم مقام شو سلیمان علیہ السلام پس دید داود علیہ السلام وقالا یا ایوہ الناسو علمنا منطق الطیرین او ویلیو دو اے خلقو و هر اکل شویدا مونتا په خبرو د مارغانو باندې اوتینا من کل شین راکل شویدا مونتا د هر ضروری سیز نام ان هاذا لهو الفضل المبین یقینا دا غرواله احکار دے مرتبه احکار دے او دای بطور نعمت ویلو تحدیث و نعمت پتور بانی یوشی ذکر کول سلیمان علیہ السلام دا مرغو پا خبرو پویدو اللہ کریم و تدا خودنا ورکڑیوا علامہ قرطبی رحمہ اللہ نور و مفسرینو سد مرغو خبر بیا ذکر کری دی او سلیمان علیہ السلام نا اغن نقل شوی دی دا هر مرغی دا خپل آواز و خپل مقصد وی دا منگا چی اورو نبی علیہ السلام فرمائی چی تاسو بانگی تا کنزل مکوی لا تاسو بودی کام دے چی دا آواز کئی ندم ملک لی دلیوی د په आवाज کې حکمت دی لقمان حکیم خپل بچی ته وای یا بنیا لا تکونی دی کو اکی سمن کا اے بچیا بانگستان زیات او خيار نشی بانگی چې دی هغه د شپې پاسې دلې دی پار په پار आवाज کوي او ته بیغم او دی
ګوره د سپی لوی قواحت چې ذکر کوي کنه ومسلهو کمسل الکلب دلان دی علما ذکر کوي شیخ عبدالسلام رحمه الله وی دی عالم مثال د سپی سره ولې ور کړی دی وای د سپی ډیر لوی بد صفت دار ټول شپه بغا په او چې پښمنه شي دی بودی شي او بانګی